हज़रत अबू दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अला उख़बिरुकुम बिअफ़ज़ल मिन दरजति सियाम वस्सलाह, क्या मैं तुम्हें एक ऐसा अमल न बताऊं जिसका सवाब नमाज और रोज़े से भी ज़्यादा है? क़ालू बला, सहाबा अर्ज़ करते हैं या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रूर इरशाद फरमाइए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इस्लाहु ज़ातिल बैन, दो दुश्मनों के दरमियान सुलह कराना। इस हदीस को इमाम अबू दाऊद ने अपनी सुनन और इब्न हिब्बान ने अपनी सही में रिवायत फरमाया। नाज़रीन किराम, सुनन अबी दाऊद की रिवायत में है कि दो दुश्मनों में सुलह करवाने की नीयत से अगर झूठ भी बोला जाए तो वो झूठ नहीं है। लम यक्सिब मन नमा बैन अस्नैन लियुस्लिहा। मोहतरम नाज़रीन, दो दुश्मनों में सुलह कराना नफली नमाज, नफली रोज़ा और नफली सदक़ात से भी बेहतर है। और दुनिया की ईरान का मातवल आसान कर है माता है खुदाई तरक्की सब हुए वो जोड़ोड़ ले ईरान का तोड़ना भी आसान है, तोड़ना भी मुश्किल का है। खुदा को अल्लाह ताला आसान है जन्म का बताना सिलसिला की रावण शिव के सब वाक़या शिव कशे है ना वो मदीना आगे पास सो का कि ज्यादा लगी बिलान है नुकसान है दूसरी लोग या खराब हुआ तकलीफी दो नमम को बदुमा तासु मुकुल जो माला निराश और सभा के उसे उद्यान तो बारे क्या समझ रहा देशी ज़बर ज़ुलाना खबरों को तो जुबान को उजला सियासत तरफदार चाहबल दल पर चंद नाम दे पाकिस्तान में तमाम पार्टियों फलक पल पल मज़ेराज और ज़बर अगर दूसरों दुनिया की कांग्रेस अपन पूर्ण ने मौजूद है पर दुनिया समझो योग लेकिन वो असल खबर है पहले दासी खबर राशि ने आसना पाला तो तोड़ खबर राशि तकलीफ खबर राशि बाहर दफन के तोड़ योग आगे ना काम हर सोच तलाश में दारी की एंडारी की यार चाहता रहेगा नुकसान रस राजनीति योग कदर योग कोई मशहूर की योग खानदान में योग देना तो उन टूल योग पर ले खाए टूल योग को दासे अनशक्ति हुआ असली नुकसान पैदा कर दो नुकसान तो कमंदन दल्ला वंडी उदास मंटोल उदाहरण सना बालादा जिकम आगा राजनीति और खानदान नदी सियासत में टूल है खानदान में कदा अल्लाह का ये खबर को इधर इस तरह से काम कोई होता नहीं और सियासत खबर है सियासत आता है से वो जिदा से तकलीफ दराज में क्या बोल ये जिदा से काम दराज में क्या बोल ये उनको माजे की कदर की दराज तो वाकई तारीफ और नुकसान चाहता है और तरह से हमारा पूरा तो खुश है पूरा तो जर्गे जिकम कसात में मेहनत करे तो वो शुक्रिया रखो बड़े कार्य है और मौजूदा ज़रूरी मामला तरह ज़ाहूर कम जज्बात और कम एहसासात कम इज्जत और कम दराने खबरों के ज़ाहूर भी इंतहाई दरना मशहूरी में और हर चाहे बने क्या हमारा ताला और किरदार अदा करे वाकई आगे आसान पर एक और कौम मनिंदे और सवाब का हर काम के मखनियत है अल्लाह ताला रहे अजर अल्लाह ताला का अजर और किसने बने नियतकार की तो सुकरा बने और आसन जाती मफाद और हट की ज़बरदस्त जाना देर खुशाले पूरा चिबियास वाक़यात शिव
غلطي نه ویل ولې وکیدل او غلطي شي او هڅه شي او نن بیا را وړي وجرا الله دا رحم کړی دا چې ډېر څه ورکړ او دا مخلا غلي دی او دا زړه نه د خپل ایسو په کار کې زموږ د خپل زوم تاسو درې خاورې بچیمو د دې علاقې کبه علاقې کې خیر د جوړولو څخه کیږي نو هم ما د فائدہ درټورنا زیات فائدہ مند ځان کړ او بل تر څه نقصان کیږي نو ټول زیات نقصان مند ځان کړ بلا نقصان ما ته نقصان کړ مارا زمو دا ضمیر او فرض ولې چې دراشه په باندې تاسو راکینو او خپل کردار رول په یاد نو زه ټول دا ټول یو دغه دا خبرې حضور د شي ټول د چا یو سره او موږ دې یو سره سو شوي اکثر په کور کې وي خپل هر سره د ذمہواری ثبوت ورکول کنزل پر ولا آسان کار خدای دې کړي مسله دې عزت کول کنزل کول ماتول ډېر آسان کار او جوړول او بل عزت ورکول ډېر ګران کار چې بل ته عزت ورکړي ځان او بل کار یو هغه ځای نه زمان لک دا وایي دغه خاورې بچي او دغه مخ کې تللی وه بعض وخت زه د خوبي نه وجره چېرته دا خاورې او دا شانګلا او دا بوټي او چېرته کم ځای کې موږ ناست یو نو د دې بل څه خبره نشته همیشه ته بل ته دروند کړه عزت ورکول د بل د خیر سوچ کول د بل د نقصان سوچ نه کول زما ستاسو نو امید دی خپل ټولو کشرانو ځوانانو نه چې آینده لپاره تاسو ټول خپل یو سره ورولئ په ماحول کې په دې کې سیاست د جنډا د هر چا خپل کار دی هغه پیش کوي په موظف انداز په دلیل باندې تاسو کې پیش کوي یو بل ته کنځري او بدره دی نو یو بل ته دې حد تمره سي چې هغه دا سوای او الله نشي کولای یا یو څه خبرې نشي کولای خبره نه پاره ټول دربل هغه تاسو دوه کسانو نن چې دا خبره کله دوه کسانو غلطي نه کوي هغه ټول قوم ته باندې یو څه نقصان دي ټول خلک ټول قوم بیا پاره کې فکر مني زما تاسو هم دا امید دي چې آینده لپاره داسې شی بیا دوهراو نه شي او تاسو هر څه چې یو څه سبب وکړي هغه دویم خامخا زه اکثر خلکو ته وایم چې د هر چا خبره هره پته لګي ته یو شی ته یو ځل تا بدو دوه ځل دی انساني په هغه باندې بیا احساس ضرور کی زه په پلانو دیکھو وړاندې او هغه ستانه په وټه معافي وایي او ستاسو وټه قدر باندې کله دې چې دومره برداشت دی دومره مینه ده پکې دومره محبت ده ستاسو وټه کومې جوړي ستاسو وټه په تاسو شاته روان دي تاسو ډېر زبردست سره تر مو د ناس خبرو په تاسو خبرو په هغه دې په خندا سره واسطه تاسو دا مستقبل لپاره امید سره په یا الله تعالی تکم مقصد دبارہ جناب شران حضور درگاہ رکھو راغلی یا اللہ تعالی بڑے مقصد کے مطلوب درگاہ کے بھی نصیب کی اللہ رب العالمین پر روح کے شکر خلق اور جگہ کرنا خلق منڈے تجے وحلی وشملی و جمالی بیزہ کردی و مصاب کر زیادہ تکلیف کرنا اللہ دے اجر عظیم دنیا و آخر دور اللہ رب العالمین دے پور طریقے پر یوم اس میں اتفاق و اتحاد کی شری نصیب کی اللہ رب العالمین زمین پور دا حیات عزت نصیب کی نبی خیر کوئی پروی دو جنت محفوظ ساتھی رمضان المبارک بہترین میاشت اللہ رب العالمین نیک اعمال و بہترین عبادات توفیق بکی مدارہ نصیب کی اللہ رب العالمین زمین کو کفری کی جسم بیماران کو جو شفاء کامل عاجل نصیب کی اللہ رب العالمین دیزا رسول راگل پر اخلاص پر راگل اللہ رب العالمین صلح پر اخلاص پر راگل اللہ تعالی کول دا اجر عظیم ورگے اللہ رب العالمین کول دا اجر عظیم ورگے وکول اعمال صالحہ توفیق نصیب کی تیرے انجینئر سے بولی میں سے حبیب دی اور کولو یا مکنا پر رکھو شکریہ ادا کو اخلاص سره دې جګړې د خاور د الله د تدبیر قدر وکړي چې دوی د مشرانو قدر او د عزت او الله د تدبیر قدر او عزت وکړي اللهم